स्ताशान पखबल से हुसैन स्ता कब्र मंजर पखबल से हसन तुम द खातिमुल अंबिया द मुबारक उगूल कुशा हुसैन तुम कुशा नबी मोहम्मद अरबी दा उजी द यतीम पाली रब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर यतीम को उगवा के सोच पदी सूरत अमल उका मह की चरावन चु कम माशुमान ची गेम कम माशुमान ची खेल लोभी कवरी अगर मुका के पहले पटे पुराने कपड़े पहने हुए बेहाल बदहाल था अब्दुल्ला बनकर शहजादा बनकर खातिमुल अंबिया के कंधों पर सवार होकर आ रहा तो हर माशूम बज़म किदा हसरत और तमन्ना उचित सोचे काश चे समुद्र पिलारान उम्र और मुंगल यतीमान में मोहम्मद मोहम्मद अरबी बोगो वाले सवाल होता वैसे अजीमन के रिवायत से करता हूँ तवज्जो पर कम लेके चीज़ यतीमान मौजूद पुख्तून होगा कम लेके चीज़ यतीमान मौजूद है द यतीम को मौजूद है कि मखबल बच्चे सरा प्यार में सुनो द यतीम को मौजूद है कि मखबल बच्चे खेत के मक्के लो के चाके न वली पैसा द यतीम को मौजूद है कि मखबल बच्चे घर कलर आने से यो मजलिस के यतीम मौजूद दा हो दारुल यतामा दा हो टोल यतीमान दी ज़ख्बल बच्चे सर द यतीम को मौजूद है कि प्यार संग हो करो ज़ख्बल बच्चे संग जान तरानी से कम दे बसोई तवज्जो मजलिस के यतीम मौजूद और ज़ख्बल बच्चे ज़ख्बल बाहो के वास्ते बच्चे दे खुल को बच्चे सर दे मोहब्बत को हां कद यतीम को मौजूद है कि ज़ख्बल बच्चे जान तरानी से को और यतीम पजरा के ना खबर ना चरावा ओ मोरका तब मशूद प्यार बनी के नास रब के जमान प्यार हुई रब महबूब प्यार हुई गोला मशूद प्यार हुई रब के जमान प्यार हुई मैं कसम मैं प्यार जान कराने से करी मैं कसम मैं प्यार को करी मेरे नबी ने फरमाया कि यतीम 10 गुना अल्लाह ताला तासुतून वही तासुतून बच्ची को यतीमान की समारत पति माने का है यतीम खबर वाखला निमी मसले मसल के निमी खबरी मसल के 40 फिनिश मोया जवान करे फिनिश मोया जवान करे मन और तो जवान को फिनिश वाया मा और जवान कहो फिनिश वाया मा और जवान कहो राशकना दायमा और जवान कहो स्पिनी वायमा और जवान कहो राशकना दायमा और जवान कहो और संग में दवा जोलले माते करी संग में दवा जोलले माते करी दायमा रिहायमा और जवान कहो दायमा रिहायमा और जवान कहो और किधर नमरूद यमा सालिम खलील और किधर नमरूद यमा सालिम खलील कश्म हो पायमा और जोन कौन और करा तारीफ पनामा कतरशम करा तारीफ पनामा कतरशम करा बिया मुलायम और जोन कौन करा बिया मुलायम और जोन कौन ज़माना ज़ांगुना व अज़ग़र ला ज़माना ज़ांगुना व अज़ग़र ला प्याला बुदायम और जोन कौन और जंग कौमा जंग द अमन ज़ेरी जंग कौमा जंग द अमन ज़ेरी दा फलसफा स्तायमा और जोन कौन और स्ताक तवज्जो रा बराबर रशी स्ताक तवज्जो स्ताक तवज्जो रा बराबर रशी स्तायमा बस स्तायमा और जोन कौन स्तायमा और बस्तायमा जोन कौन और यपुख्तुना स्तादकुर से राज्यमा यपुख्तुना स्तादकुर से राज्यमा लास्ट की दिव्यरियायमा और जोन कौन स्पिनी वायमा और जोन कौन ज़हरान पदें कि द्वाकार एजुकेशन हम उतासीर शो और उसकी रिजल्ट लागे लो पर 1100 की 1100 नंबर है द्वाकार एजुकेशन प्रोफेसर से हम उतासीर शो और उसकी रिजल्ट लागे कल रेगुलर प्राइवेट सिस्टम बिल्कुल सही रवाना और एजुकेशन बराबर तवज्जो स्पिनिश
او ژوند کوم عجیبه ده هغه وخت کې دومره کیدای شي څه ناڅه کرامات او معجزات د خلکو ښکاره شو بهرحال د یتیم خبرګیري ټول پوره مسلې کوو مولوي صاحب توجه موږ دا مسلې په منبر کوو اے مولوي صاحب چا چې د جنازې کټ لکه نه ورکړه جو میت کا سہارا بنا سلویخ قدم جنازې کټ سره لاړ واړه ټول ګناهونه ورته الله معاف خو زه سوال دا کوم زه جاړم په دې چې زه د مړي سهارا جوړ شم په هغې به الله ګناهونه معاف کوي خو که ما دا په خپل کلي علاقه کې د یو ژوندي مسلمان د ژوندي معصوم او د یتیم سهارا جوړ شو په هغې به الله ګناهونه نه معاف کوي په هغې به الله ګناهونه نه معاف کوي زموږ د پښتنو په خیبر پښتونخوا کې یو ښکلي دستور دی چې دا نورو ځایونو کې نشته توجه غم چې وشي موږ د مړي کور ته حسب توفیق درې څلور روټۍ په سالن لیږو که نه لیږو په لومبۍ درېیمه ورځ د مړي کور ته روټۍ لیږو که نه لیږو وایه که نه لیږو که نه لیږو اوس ما له جواب راکړه زه به د ګاونډي خبره کله اخلم کله چې مړی وشي زه به د ګاونډي خبره کله اخلم کله چې مړی وشي د کوم کاکا د کوم ماما په مرګ چې تا روټۍ روانه کړې ده پوښتنه که دا کاکا ژوندی او د دوی په کور کې باقي وي که دا ژوندی او د دوی په کور کې نارې وي سوشل ورکرز په نوم باندې چې څوک هم خدمت کوي سلام ورته کوم خو یو صدقه دې ته وایي خیرات دې ته وایي د مسلمانانو حوایج ضرورت پوره کولو ته خیرات وایي د خلکو ضرورت حکیم علامه اشرف علي تعالی سے وایي خیرات په درې قسمه دي نمبر 1 نقد پیسې ورکړه نمبر 2 خوش اجناس وچ دال راوړه یتیمخانې ته وچ لوبیا راوړه اوړه راوړه وچ راشن راوړه نمبر 3 دیګونه پاخه کړه نقد پیسې دي فقیر مسکین ته دارالیتامه کې ورکړي مریضانو علاج پکېږي په پیسو باندې لباس کپڑا بدن پہ پټېږي او په پیسو باندې خوراک هم کېږي او که دا مریض ته یو دیګونو چې کېښودې نه ډراپ دی که نه وروبخېږي انشاءالله جوړ به شي یو شوق پوره کول دي پوښتنه یو اتباع د شریعت ده شوق پوره کول پرېږده خو زموږ عالمیه دا ده چې په نقدو پیسو کې نوم نه کېږي او د دیګونو دا کړه دا د موټروی نه غوره دا داسې کړنګ کوي لږ دې رواج نه راښکوش شي دا دومره دیګونه دا خبره ختم کړي مسلمان به د مسلمان ضرورت پوره کوي د یتیمانو کفالت دپاره د دنیا د بل ګوټ نه څوک نه راځي کوم شعور چې څنګه طاهر خان صاحب دا خبره وکړه چې مختلف ملکونو کې زموږ مسلمانان هغې زړه کې درد لري همدردي لري نو زه دا تپوس کوم چې دا درد صرف د بهر خلکو په زړونو کې دي که د بټخیل حواله په زړه کې شته هغې چې ستا په لاس پیسې رالېږي نو دې خلکو له څه چل دي دې دلته څه چل دي ما زموږ په بار خلک د هغه جذبه شته د هغه یو وله شته هغه کې همدردي شته انسانیت شته اور جسم خو اصل نه دی اصل خو درد دل دی درد دل چې درد دل پیدا شو علامه اقبال رحمت الله علیه وایي درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کیا کم نتی کرو دیا اطاعت کا فرشتے دی سب منزل کی سب تلاوت کی قیام کے لوگوں کی سجدہ کے تاجو داسان جدا جذبن پیدا کر دبل سے تسری تعاون چرا رسی راسرسی چدا غد تعاون اللہ کی مو په پټخې رکی لکه یتیمانو کا پالک برابر کړی ان شاء الله ما دې اثر برابر کړی دبل سے نه مسلمان ول مسلمان حضرت ورکی سنو یو سپینوای دلته یو زنانه ده فار ایگزامپل داغه په کور کې کوم نشته دا ګاونډیان په پارکي کې ګورځي دا کومه کار چې په زړه وړي راوړي د دې څخه